ډېره مننه ټولو له هر کله اوسته ما شي ویل او درې څلور شعرونه یو غزل دی او درې څلور به پر وایم مطلب چې یو کار مې کړی دی خو خمې کړی دی یو کار مې کړی دی خو خمې کړی دی اظهار مې کړی دی خو خمې کړی دی او شعر دی چې خیر دی که زه په سر د دار ته لاړ شم خیر دی که زه په سر د دار ته لاړ شم او دیدار مې کړی دی خو خمې کړی دی او بل شعر دی چې رقیب غما زور راته دواړه ولاړ رقیب غما زور راته دواړه ولاړ سنسار مې کړی دی خو خمې کړی او بل شعر دی چې د پښتو ننګ او پت مې ښه ساتلی د پښتو ننګ او پت مې ښه ساتلی او کردار مې کړی دی خو خمې کړی او یو څو شعرونه نور دي چې د خوږې مینې نغمه به درته وایم حضر صاحب د خوږې مینې نغمه به درته وایم د خپل زړه د درد کیسه به درته وایم او شعر دی چې یو د مینې په رشته سره تړلي یو د مینې په رشته سره تړلي زه دې څه یم او څه به درته وایم او شعر دی چې کمې ژوند د ازغکي په شانې تریخ کړو کمې ژوند د ازغکي په شانې تریخ کړو د یار غمه خو خواږه به درته وایم او اخیر شعر دی چې زمونږ کلي ګذرونه دې ټول شاړ کړل زمونږ کلي ګذرونه دې ټول شاړ کړل د وطن حاکمه څه به درته وایم وسلام.